السلام علیکم. خاد آباد اسی، خوشحال اسی. ڈاکٹر محب اللہ سے وہ داوڑ. السلام علیکم سر، ماں ایم ڈی کے ایڈمیشن کرے دے اوز زنی سٹوڈنٹ ہوئی چی ایم ڈی خر ڈگری دا، او زنی ہوئی چی نا دا بیس ندا کلگ دے راتا وضاحتو کو نستابا ڈیرا مہربانی. بچے دے سکار دیں چی ز تاسو ہمیشہ دا یو خبر کوم چی پختانا ڈیر ٹیلنٹڈ قوم دے، ڈیر پویا دے، خدا را چی دار زان ننے دی وزگار دی، صرف پا بازی سی زنو کی پیو بل تنقید کئی خو لار چاہتا نخی. دا دمونگو غڑ ڈرا بیک دے پانجابیان با دا خاٹی سا شے بے جوڑ کردے، رنگ منگ بے ولور کردے، وزاری بے ولی جوڑی کردی سا لکی بے پسی تڑی لیو پا منگ بانے بے پشت دیر سو پیرا خر سای. زمونگا بد قسمتی دا دا چھے منگ یو بل پراپر گائیڈ کونا، ایم ڈی ڈگری چھے دا ڈاکٹر آف میڈیسن دا خوچتا ڈگری دا، خٹک ڈگری دا، کتے دا افغانستان نکے، کتے دا کرغستان نکے، کتے دا چائنا نکے، بالکل ٹک دا. ما دا یو ڈیر سینئر ڈاکٹر دے ڈاکٹر اقبال خلیل سے بھائی اور لگیا ہوں چیرا ز کرغستان تلے ہوں ماں او دا حاغی کم دا ایم بی بی ایس میڈیکل کالج چی کمو ناغ زمونگ دا پیرا میڈیکل انسٹیٹیوٹ نا خراب لگا، مطلب دار دا سے این آٹ ملے با پیتالوجی او دا پکے انو دا سے با چائنا کی می، دا سے با افغانستان کی ہومی، دا سے با کرغستان کی ہومی، دا سے با بل ملکی می، با پلپائن کی ہومی، دا بلا ملکونو نا ام دغا دا ایم ڈی ڈگری کی. پا کار دار چے پاکستان، حکومت پاکستان عمدہ سے میڈیکل کالج جوڑ کرے ہوئے کیٹیگری وائز، او عمدہ ڈاکٹر جوڑے دلے باہر ملکوں تتلے لے، او ملک تب پیسے رات لے، سونا نرسنگ کالج سے ہوئے، سونا پیرامیڈکس کالج سے ہوئے، سونا میڈیکل کالج سے ہوئے، زمنگ ملک تا فائدہ دا، او دا باہر ملکوں تتلے لے اور ڈیر زیادہ فائدہ بو. نو بہرحال ادا حکومت پل پالیسی دمنگ پائے کہ گوتی نشو والے استاد ڈگری چھ دا بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، اسٹڈی کوا، خپل محنت کوا، اور بے چدل تھا پاکستان تا راشی کم پا، کلے پی ایم ڈی سی کی اور کلے پی ایم سی کی اگے اگر ایگزام چھ دے نو دا بتور کے چا دے ورکو تا تا بل لائسنس رجسٹریشن کارڈ بدت رجسٹریشن بدت ملوشی ہاؤس جاب بو کی بے نہ پس اسپیشلائزیشن ہو کا پدے خیبر پختونخوا کے ڈیر مایناز ڈاکٹر دا سیدی شاغید افغانستان نا ایم ڈی کڑے دا پا مردان کی دی، پا پیخور کی دی، پروفیسر لیول باندی دا ڈگری ڈگری دا ہر ملک نے چھتا ہو کہ پاکستانی منی او دا غیو پا کی دی چھ زمانگا غربت تے منگ دا پاکستان دا میڈیکل کالجون و غفیسون نشو برداشت کولے، نو آد پزڑک یا غاربانی نو بلکل ٹک تکڑی دی خپا کی گا ما، او دا خس صحیح ڈگری دا اور صرف دو نہ دادا چاہے محنت ہو کا کلاسز ریگولر واخلا، ہاؤس جاب خو کا، پریکٹیکل ٹریننگ خو کا، ان شاء اللہ دا برنگ راؤڑی او خلق چی دی خلق بس نہ خلق ہو اوزگار دے دے ہو تاسو با پخوا زمانہ کی پدی پی ٹی وی بانی اور ڈرامہ چلے دا نو آغا کوئی دن ہوش ہونا نو شارٹ کٹ خبر تکوما آغا دا خز یا دا کم طرف نہ چھ خز واغ طرف نہ کور والا ہوتا ڈیر زیاد سامان و دا یاد کرل کا نا چھ دے براغ و خز سر ملاو شو نو سب اکڑو سب میں دا خلق بس ہوئی آخر ہے کہ کم از کم دا سی لسل کال پا کی تیر شو نو دوارا خز پکٹ کی ناستا و پا کور کے ہوگا مشینی کو دا گنڈلو مشین سڑے راغ بیا ہوتا چھ زوس پا ہوا دا گناہی ہوتا چھ دا خلق بس ہوئی پا دی سپین سر با مگو دونا کو خلق بسنه وي د خلکو جواب او منګ نه تاسو سره شته او نه منګ سره شته او کم پروفیشنل خلق چی ایجوکیټډ خلق کی او د چا خط تربیت شوی هغه به تاسو گائیډ کوي صحیح رهنمایي بدل کوي نو د هغه خلکو نه چې څوک په تا باندې تنقید کوي د هغه لږ پروفایل ګوره د هغه ایجوکیشن ګوره نو تا ته به پخپله پته لګي نو به هر حال تنقیدونو ته خو منګه ناست دي والله دې په موږ خصوصي فضل او کرم وکړي
تاسو به کتلی می چې اوسو یو بیگانا بل بیگ په مام چا داسې کمنټس کړو چې هغه زما په خوله لکه ناراضي خو به هر حال دنیا ده کوي بس څوک څه کوي هر چا خپله خوښه ده چا ته که سوی نو بیا مسائل جوړیږي او موږ به مسائل نه جوړو ان شاء الله زه به یم یا به نیم خو ان شاء الله ستا به برایټ فیوچر وي. خاد آباد اوسې خوشحاله اوسې لوی سړی شي.